السلام علیکم. امید دی ټول بالکل خیر خیریت سره یې ښه مزو سره به او خسر کې به او د وخت کې ما سره ناست دی عباس حسانی دا د ډرایوینګ کې ډېر به نه ډسټرب کو او دغه دی بچی دی یو هم اوده کېدو کې دی او بل خو چې کوم دی د اوده دی نو هغه به موږ ډېر نه ډسټرب کو خو دې وخت کې موږ روان یو په هایوې باندې او سره زه داسې ګاډي کې لږه مسله وه نو ما ویل راشه چې دا ګاډي چې کوم دی نو چینج کما نو مونږ اوس روان دي وخت کې د هونډا شوروم ته او دا به زما امریکا کې پیلنې نوې ګاډي نو یو خو دا ده چې ما سره د دې مخکنی ایکسپیرینس نشته ما چې د مخکې چې کوم دی نو امریکا کې نوې ګاډي نه دی اغوستی همیشه به ما اغوستل زاړه ګاډي به مې اغوستل او دغه وکنه نو ما ویل راشه چې کوم دی نو سبا چې کوم دی نو بل زور ګاډي به ګورې نو لحاظه ښه خبره داسې ده چې راشي نوې ګاډي وګوره نو اوس موږ روان یو هونډا شوروم ته او شوروم تقریبا دونه فاصله کې نه دی نږدې دی خو چونکې هونډا داسې ګاډي دی ایسه زما خپل یو شوق هم دی بل دا ده چې زه هغې سره ډېر یوز ټو یم پاکستان کې به مې راسره ټول هونډا او چې کوم دی نو هغې سره زه عادت هم یم نو په دې وجه چې کوم دی نو دغه ته روان یو اوسو نو ګوره کو داسې څه ښه ګاډي وي او دغه وي نو ستا څنګه سیویک خوښ دی ستا سیویک خوښ دی که نه ایکارډ ډېر خوښ دی هونډا اخلي هونډا خو ډېر ښایسته ګاډی دی لپاره خوښېږي چې عوارض یې ډېر کم کوي که نه دومره عوارض نه کوي او افیشینټ دی یعنی یو مډ فیملي دپاره ډېر افیشینټ دی که نه صحیح ده او بالکل او ښه نو زه کوم یو ګاډی واخلم والله دا خو بس ستا خوښه زه خو نشم ویلی چې دغه ګاډی واخله ښه زه بس دې خو ماته نه وي چې کوم ګاډی واخله خو مونږ زه شوروم ته هلته به ګورو چې کوم ګاډي زمونږ خوښېږي هغه به واخلو نو ګورو چې دا نوی ایکسپیرینس څنګه دی پاکستان کې یو خلک چې کوم دی نوې ګاډي اخلي هغې له چې کوم دی نو مخکې نه یو کال مخکې نه بوکینګ کړي او که بوکینګ نه کوي او داسې په دغه کې اخلي نو بیا ډېرې پیسې وي نو ګورو چې دلته څنګه ایکسپیرینس کېږي زمونږ نو لحاظه زه شوروم ته نږدې یو او دا ټول ایکسپیرینس به تاسو سره زه شیر کوم دی ویډیو کې ازې لیټ نه شو او دې دغه پسې دی سیګنل پسې دی زما په خیال ته به ووینې دلته چې ته به یې او هغه سایډ ته دی لیفټ سایډ ته دی ښه لیفټ سایډ ته به او یس دغه دی ښه دکه هونډا شوروم دی نو دې ته مونږ تاویږو دې ته به ځو ښه دې یو ته هېڅ غم مه کوه اوس خو رالو وې اوس ښایسته کړی مې دی هغه ځای کې به پارک کې زما په خیال کوم ځای کې دغه ځای کې چې د پارک دلته او بس دا ځای صحیح دی ټیک ده دلته کې رارسېدو هونډا شوروم ته اوس ګورو که نه دلته کې بلا ګاډي ولاړ دي زه تاسو ته ښیم دلته اصل کې داسې حساب وي چې زاړه ګاډي مي او نوې ګاډي مي که نه نو لحاظه مونږ ګورو پهله چې کم ګاډي کتی شو نو هغه به پکې وګورو بلا ګاډي ولاړ دي او دا هوټل چې کم دی نو ایس یو ویز دي او چې کم دی نو زما اصل کې خوښ دا سیویک دی نه زیات چې کم دی نو دا هونډا ایکارډ مې خوښ شو دا هونډا ایکارډ چې کم دی که نه دا د بلا سیویکې بلا شی ولاړې دي او دا ایکارډ چې کوم دی که نه دا ماته ښه لګي ښه داسې به وکړو که نه چې هلته به لاړ شو آفس ته ټیک ده هغې سره به خبره وکړو عمده ایکارډ او دغه ایکارډ به واخلو ټیک ده که نه خوښ ته دی ایکارډ خوښ ته شي ایکارډ او والله دا مړه نوي شی دی نوي شی څوک نه خوښوي نو داسې وکړو چې دغه هونډا ایکارډ خبره به وکړو ګورو چې دا په څو دی او څه حساب دی نو بس بیا چې کوم دی که نه بس بیا په دغه باندې بسم الله کړو له خیره څه وایې تاسو ښه جی دا ګاډی دی بس دا مې چې کوم دی نو دلته فاینل کو
او دلته مین خبره دا د مزي خبره دا چې څنګه ګاډي واخلې نو دلته تا ته چې کوم دی نو د اکسایز یا دغه قسم زیونو ضرورت نشته دی بس ته چې کوم دی نو دلته کې تاله شوروم والا هم ډیلرشپ چې کوم دی نو هغه تاله نمبر پلیټ هم ولګي نو بس نمبر هم ما دلته نه واغستو او دا چې کوم دی نو دا دغه دی هونډا اکارډ دی او دا کی ده او دا مته دغه دلته کې نو بس دا د چې دا ګاډي به خوښ شوی مو او دا ښه ګاډي دی که نه او دا چې کوم دی نو ګاډي م اوورال ښه ګاډي دی او لږ دا د لږ پلن دی نو بس بل ګاډي مې زور شوی نو ما ویل داسې حساب دی چې اوس پې چې کوم دی نو دا به بدل کو نو بس دا دیوانې بله خیره بسم الله کو او پیسې راته نه وایم چې څو وانه وشو بیا به تاسو وایئ چې یاره دا دی او هغه دی که نه نو بس دا د نننه حساب دی ټیک ده کم دی که نه نو دا به مونږ چې کم دی نو اوس دغه کو دې کې ډېر ښه آپشنز دي او هونډا سې زما ذاتي م ډېر خوښ دي که نه او دې وخت کې چې کم دی نو دغه 10 مایلز دی پی او هغه چې کم دی نو ما دلته لوکل چې کم دی نو ډرایو کو نو ما چک کولم چې یاره دا څنګه دی نو بس دا باقي چې کم دی نو دا انټیریرز دي دا پکې څه کاغذونه ماغذونه یخي دي ټیک ده او بس باقي چې کم دی نو دغه رستو حساب دی نو دا اوس لا خیر زموږ ګاډی دی او څه څیزونه ما نوټ کړم ما دا دغه کل ما چې پاکستان کې او دلته چې کوم دی نو څه څیزونه داسې دي چې هغه لکه بدل دي د دې نه چې مطلب لکه مونږ کله نوې ګاډي اخلو هلته کې یا دلته کې نو څه حساب دی دلته ما تاسو ته وښول چې دا تاسو وینئ که نه دغه کې بار وګورئ که نه دغه هلته بله ګاډي ولاړ دي که نه دې خوا هم دي او دغه کې ټول دغه وینئ که نه دغه ګاډي ماډي بلا شي ولاړ دي دلته چې کوم ډیلرشپ دي کوم شورومونه دي هغه صرف نوې ګاډي نه خرڅي هغه زاړه ګاډي هم خرڅي او پاکستان کې خو صرف لکه نوې خلک اخلي نو هغه ستانه زوړ ګاډي نه اخلي هغه به صرف تاوانې نوې خرڅ کړي خو دلته ستانه چې کوم دی نو زوړ ګاډي واخلي او نوې تاله درکړي یو پکې دا حساب شو بل دا حساب شو چې پاکستان کې کله تاسو ګاډي اخلي نو ټیسټ ډرایو چې کوم دی نو هغه ځان له یو ګاډي وي ته لکه هغه ګاډي کې نشي ګرځېدی کم ګاډي چې ته اخلي ځکه چې هغه په موقع باندې نه دلته ته باقي دا وګرځه ګاډي کې او بیا چې کوم دی ګاډي دې خوښ شي نو واخله که نو ما اخله اوس زه ته دا وښیم چې زما په دې ګاډي باندې دې وخت کې چې کوم دی نو دغه 10 مایلز دی پې نو دا 10 مایلز چې کوم دی نو دا ما اوس دلته لوکل چې کوم دی نو وګرځو دا ما اوس دلته کې یو راوند پې ووهه 15 میله راوند مې پې ووهه 15 میله یو سایډ نه 15 میله بل سایډ نه نو دغه 10 مایلز په دې باندې راغلو نو که دا ما نام غستو نو هم په دې باندې راغلي دا څه خبره نه وه خو دا شی پکې چې کوم دی نو پاکستان کې لږ دا بدل دی بل شی دا دی چې کله پاکستان کې تاسو لاړ شئ تاسو ګاډي اخلئ پهله به تاسو بوکینګ کوئ علي بس تاسو 8 میاشتې کال پس ګاډي راځي هغه اکثر داسې شي چې خلکو نه ګاډي هیري او د هغه ګاډي راشي خو دلته دا شی نشته دلته ګاډي ولاړي چې کم پرایس دی هم اک پرایس پې سیوا پیسې نه اخلي پاکستان کې خو چې کوم دی نو داسې غټ ګاډي وي نو هغه چې کوم دی نو 50-60 لکو ګاډي وي نو هغه چې کوم دی تاسو په هغه ټایم اخلئ نو کم از کم 8-9 لکه یا 15 لکه یا 2 لکه چې کوم دی نو هغه سیوا پیسې اخلي نو په دې او په هغې کې چې کوم دی نو کې دا فرق دی له خیره ګاډي مو واغسته په دې کې به انشاءالله چکرې لګو که خیري او بس دعا کوئ چې دا خو خیږي او انشاءالله که خیري تاسو ته پکې زینو هم خیم ګاډي به هم انجوی کو او انشاءالله که خیري دغه وکړو پکې که تاسو چینل باندې نوي یې او چینل مو نه سبسکرایب کړئ تاسو بېشکه سبسکرایب کړئ او انشاءالله که خیري چکرې مکرې به یو ځای لګو نو د امریکا به یو ځای انجوی کړو له خیره